دا دوهی ناسته دا غناسته نن دا ملګرو ملتونو په کوربه توپ دا قطر په پلازمینه دوها کې دیو زیات شمیر هیوادونو د ځانګړو استازو په ګډون سره پیل شوله. د ملګرو ملتونو د سازمان ویاند ویلی دی چې په څلورو مسایلو به په دې برخه یا په دې غونډه کې بحث کیږي، او د غونډې اصلي موخه هم د افغانستان په اړه د نړیوالو ترمنځ د یو واحد نظر رامنځته کول دي. خو له دې ناستې څخه د افغانانو هیله او توقع څه ده؟ افغانان له دې هیلې ناستې څخه څه توقع لري؟ دا هغه مهم او اساسي سوال دی چې په نن تودو خبرو خپرونه کې به زه فریدالله محمدي له خپلو درنو میلمنو هر یو د سیاسي چارو کارپو مفتي محمد اجمل سالار صاحب، همداشان د پهنتون استاد امین الله احساس صاحب، او په څو شیبو کې به راسره د افغانستان د سیاسي جرګې بنسټګر صدیق منصور صاحب هم یو ځای سي. درنو میلمنو ستړي مسئ، احساس صاحب پیل له تاسو څخه کوو. د دوهې ناسته د بندو دروازو تر شا روانه ده یا کیږي؟ تمه ده سبا هم دغه غونډه دوام ولري؟ څه توقع ترې افغانان درلودلی سي؟ د یو افغان په توګه باندې ستا هیله له دې ناستې څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام تاسو ته، درنو میلمنو او همدارنګه تلویزیون درنو لیدونکو ته. وعلیکم السلام. ښه، یو زموږ هیلې دي، زموږ غوښتنې دي، صحیح، او یو خپله د ملګرو ملتونو د سازمان یا هغه هیوادونه چې په نړیوال سیاست کې رول لري د دوی غوښتنې یا د دوی پالیسۍ دي. کیدای شي زموږ غوښتنې فرق ولري له هغو غوښتنو یا له هغو موخو څخه چې د ملګرو ملتونو سازمان یې لري، یا هغه هیوادونه چې په نړیوال سیاست کې رول لري، د نړۍ سیاست هغه مسیر تعینوي او بالاخره خپلې ګټې او خپلې موخې پالي یا تعقیبوي. زه ډیره هیله نه لرم له دغه غونډې څخه یا له دغه یا د ملګرو ملتونو له سازمان یا له امریکا یا له غرب څخه، ځکه موږ تر پرونه ورسره جګړه کړې ده، او په تاریخي لحاظ هم هغه کسان یا هغه هیوادونه چې اوس د نړۍ په سیاست کې دخیل دي څو ځله زموږ سره یې دښمني کړې ده. تر پرونه زموږ ورونه زموږ خویندې وژل، دلته یې بمباری کولې، دلته یې هغه څه چې دوی ادعا کوي د حقوق بشر هغه یې تر پښو لاندې کول، او دلته دوی اصلا د خپلو سیاستونو د خپلو ګټو د خپلو اهدافو لپاره را جرګه شوي دي تر څو د افغانانو او د اسلامي امارت پر وړاندې یوه واحده پالیسي ولري. که موږ تاسو وګورو په وروستیو کې ځینو هیوادونو نرمی پالیسی درلودې د بلګې په توګه، د افغانستان پر وړاندې، د اسلامي امارت پر وړاندې، د بلګې په توګه چین او روسیا یو ډول سیاستونه لري، مګر اروپا او امریکا بل ډول سیاستونه لري. زما باور دغه دی چې دغه غونډه هم د پردې تر شا ځکه ده، یا د تړو دروازو تر شا ځکه ده چې د اسلامي امارت او د افغانستان په اړه هغه سیاست او دریځ واحد کړي ترڅو وکولای شي د همغه واحد دریس پر اساس باندې دوی په خپل منځ کې بالکل، ځکه دوی که وګورو روسیا او چین یو ډول سیاست لري، امریکا او اروپا او یا هغه هیوادونه چې د امریکا په محور باندې راڅرخیږي بل ډول سیاستونه لري. که موږ واضح مثال ووایو، چین او روسیا ډیر د حقوق بشر موضوعونه مطرح کوي، هغه ارزښتونه چې هغه د غرب لپاره مهم دي هغه نه مطرح کوي، د ښځو د کار مسایل ډیر نه مطرح کوي، یا حداقل د فشار د نقاطو په توګه نه استفاده کوي. مګر په ورته وخت کې امریکا او اروپا او هغه هیوادونه چې د امریکا په محور باندې راڅرخیږي د حقوق بشر موضوعات، د ښځو د کار موضوعات، د نجونو د زده کړو تحصیل موضوعات هغه جدي نیسي، یا د اسلامي امارت پر وړاندې د یوه فشار په توګه مطرح کوي، د حربې په توګه مطرح کوي. نو د دې لپاره چې دغه هیوادونه چې د نړۍ په سیاست کې رول لري، د افغانستان په قضیه کې دخیل دي، د دغو هیوادونو ترمنځ یاد تفاهم ژبه ایجاد کړي چې موږ په ګډه د اسلامي امارت پر وړاندې څه ډول تعامل ولرو یا څه ډول ژبه ولرو، یا دا چې که فشار وي، که د حربې وسایل وي،
کوم وسایل په مشترکه توګه د اسلامي امارات پر وړاندې وکاروو ترڅو هغه غوښتنې یا هغه اهداف چې غربي لري او اسلامي امارات څخه غوښتنې لري دغه یو څه مشترکات پیدا کړي او په یوه خوله په راتلونکي کې د اسلامي امارات پر وړاندې فکر کوي دې مشترکاتو ته به دوی ورسیږي؟ ښه فرق لري. اوس روسیا او چین دلته یو ډول ګټې لري، مګر اروپا او امریکا نورې ګټې لري. همدغه دوام قدم کې دغه نړیوال سیاست دغه توازن یې تقریبا د اوکراین د جګړې وروسته بایللی دی. چین او روسیا حتی که د دوی ګټې هم نه وي، غواړي د امریکا سره یو څه نظر یې تغییر ولري او یو ډول ځان ورسره عکس العمل کوي. سالار صاحب، ستاسو په رنګ باندې د دوحې ناسته د افغانستان د کشالۍ پیلامه کېدلی سي؟ سلام علیکم تاسو ته، درنو میلمنو ته، ښاغلو لیدونکو ته، محمدي صاحب. دغه ډول غونډې چې نړیوالې ایجادوي یا مثلا ترسره کوي، په اصل کې د افغانستان سره د نړیوالو د دغې کشالۍ ته د پای د ټکي کېښودو لپاره دوی د خپلو ستونزو د حل په موخه باندې ایجاد کړي دي یا ترسره کوي. دا خبره موږ بیخي ډېره تکراري کړې ده چې د افغانستان پر برابر د دوی د پالیسي او سیاست د څرنګوالي د اختلاف په وجه باندې، یعنې دوی د افغانستان په برابر باندې واحد سیاست نه لري یا ثابت واحد سیاست نه لري، یا په خپله په کور دننه ستونزې لري او یا په خپل بهرني سیاست کې له نورو نړیوالو هیوادونو سره ستونزې لري. دغو ستونزو ته د پای د ټکي کېښودو لپاره دوی په دې هڅه کې دي چې یو تفاهم ته ورسیږي، تر هغو کولی شي د افغانستان سره یا د اسلامي امارت سره یو ځانګړی سیاسي دریځ ولري. د دوی د وینا مطابق چې دوی کومه خبره کړې ده چې موږ په څو موضوعاتو باندې خبرې کوو هلته لګیا یي، د هغو نه دا برداشت کېږي چې د خپلو ستونزو د حل لپاره دوی دا غونډې جوړې کړي دي، ایجاد کړې ده، اوس لږ هلته پرې مصروف دي، په بوخت دي. کشاله د افغانستان دواړو اړخونو ته که وګورو زیاتې ستونزې په افغانانو کې نشته. بیرونی اړخ لري، دوی د هر وخت لپاره داسې موانع ایجاد کړي دي چې افغانان یا اسلامي امارت په راس کې مصروف وساتي په نورو موضوعګانو باندې، تر هغو دوی وخت پیدا کړي، دوی ته وخت پر لاس ورسي، تر هغو هغه ستونزې چې خپلې لري هغه حل کړي، یا له اقل کمې کړي، تر هغو له دغه بنبست نه چې ورسره مخ دي ووځي. تاسو به پام کړی وي په غربي بلاک کې، په متحده ایالاتو کې د انتخاباتو وخت را نږدې دی، د انتخاباتو لپاره هر څوک د جمهوریت په چوکاټ کې شعار باید ولري، تر هغو خپل ولس ته قناعت پرې ورکړي، وکولی شي په ولس کې نفوذ ولري. دغه نفوذ د لاسته راوړلو لپاره هغه مثبت ګامونه دوی باید پورته کړي چې ولس له هغه برداشت نه راواړوي، یا هغه څه چې د هغوی په ذهن کې دي. شل کلنه جګړه په افغانستان کې موږ درلودلې ده، او دغه شل کلنه یو بې هدفه جګړه وه. د هغه لپاره امریکایانو قربانۍ ورکړي دي، د هغه لپاره امریکایان وژل شوي دي، د هغوی لپاره د امریکې اقتصاد د ټیټې کچې ته راغلی دی، سیاسي بحران سره مخ دی. نو دغه هغه پوښتنې دي چې ولس یې کولی شي له خپلو چارواکو نه یې وکړي. دغه چارواکي په راتلونکي کې د دغو پوښتنو لپاره باید ځان سره ځوابونه ولري. د دغو ځوابو د پیدا کولو لپاره اړ دي چې په نړیواله سطحه یو نړیوال سیاسي اجماع ولري، او نړیوال سیاسي تفاهم ولري، تر هغو کولی شي هم په کور دننه او هم په نړیواله سطحه باندې د اسلامي امارت یا د افغانستان په عموم کې. فکر کوئ چې دغه سوالونه ځواب ته به دوی ورسیږي په دې مهال کې په دوحه کې؟ زما په خپل اند په اسانۍ سره نشي کولی، ځکه دوی شل کاله دلته جګړه ترسره کړې ده، او دا شل کاله همداسې حد اقل یو څه وخت غواړي تر هغو دا پوښتنې بیا ځواب کړي، هغه څه ذهنیت سازي کې په خپل ولس کې چې هغه ورته دوی اړتیا لري، ضرورت لري. صحیح، یعنی دوی ملت ته د ځواب موندلو په هڅه کې دي، نه د افغانستان د کشالۍ د حل لپاره. د ما برداشت همدغه دی، ځکه دوی ستونزې لري، هم له نړیوالو سره ستونزې لري، هغه ستونزې چې دوی نړیوال د ځان متحدین کړل او افغانستان باندې یرغل وکړ، دلته راغله، دلته شل کلنه بې هدفه جګړه ترسره کړه، هغه هیوادونه چې دوی ترڅنګ ولاړو د هغوی اقتصاد داسې یو حالت ته راورسېده، یو ګراف خپور شوی و. ستاسو به یاد وي محمدي صاحب، دلته له اشغالو په هغه وخت کې د هیواد نوم زما له یاده وتلی، زر ډالره کومک یې مرستې ورسره کړې،
نو تر دې حد چې یو څوک کمزوري سی هغه به خامخا د ځان پوښتنه کوي چې تا موږ جګړې ته وهڅولو دي او هدف لپاره چې تا موږ ته نومولو چې دغه هدف لپاره موږ جګړه کوو دغه هدف د لاسته راوړلو لپاره تا څه کړي دي؟ مننه منصور صاحب، بیا هم کار اغلاس د تل په څیر باندې نن هم ناوخته راغلی. منصور صاحب، د دوه ناسته ستاسو پراند د افغانستان د کشالی د حل کلی کېدلی سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درنو میلمنو همکارانو او معزز لیدونکو ورېدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. کدا کلی په صحیح قالب جوړوي؟ هو، هغه څنګه قالب؟ او هغه داسې قالب چې د افغانستان او د نړۍ د ملتونو د ګډ بشري ژوند او بشري ورورګلوي په د اسلامي نړۍ په کچه د اسلامي ورورګلوي او په دننه په خپل کور افغانستان کې افغاني ورورګلوي ته موږ او تاسو پرې خودل شو، او هغه اوږده مرموز او انسان دښمنه لاسونه کده هر چاوي هر ځایوي او له هرې ورانکاری سوړی وي د دې لاسونو د قطع کولو لارې وموندل شي، او دلته په کور دننه د افغانانو د ژوند ارزښتونو عقایدو ارمانونو د دفاع د دې هیواد او ملت د فلاح او پرمختګونو او د خلکو د خراتلون کې د پاره هڅې وشي، او د دې کار د پاره هم د سیمې هغه شریر استخباراتي بانډونه او شریر استخباراتي او نظامی کړی چې د افغانانو په وینو تویونه کې خپل نفقه او خپل جامع او خپل خولی او سپلی او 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 لباس لټی، د هغوی لاسونه لند شي، هغوی آرام کړی شي، کاغه په نړیوال فشار وي، کاغه د په نظامی او دفاعي فشارونه وي، او کاغه هم د سیمې د یو شمیر رښتینو همکارو هیوادونو د فشارونو په اساس وي، او کاغه اقتصادي فشارونه وي چې په دې کې په صراحت سره زموږ او ستاسو لر گاون باندې تحمیل شوی استخباراتی کړی، او زموږ او ستاسو بل اړخ ته د ایران د سپاه شریره کړی یادولې شو چې دا اوس هم د افغانستان په چارو کې په مختلفو تکتیکونو او ترتیبونو مداخله کوي. دغه سي ځینې نور هیوادونه هم شته، د امریکای متحده ایالات، بریتانیا او د بریتانیا استخبارات او نور. موږ هیله من یو چې د دوهی دغه ناسته چې ویل کیږي د ټولو هغو هیوادونو چې افغانستان دپاره ځانګړي استازي لري له هغوی سره او ځینو نورو سره ممکن د ملګرو ملتونو سرمنشي چې د هیوادونو د ملتونو د یو ګډ ارګان او ستر سازمان مشري په غاړه لري، دی دا جلسه رهبري کوي، او د دې په چې دا ممکن دوه ورځې دوام وکړي، او د دې په تعقیب به په پنځم او شپږم یا څلورم پنځم د همدې میاشتې د دوهې د تړون د عملي تابع په اړه د شته حکومت او د امریکای متحده ایالات او ځینو نورو هیوادونو سره هم جلسې ولري. موږ هیله من یو چې دا د انساني او بشري ارزښتونو په اساس غونډې وي او نتایج یې ملموس. احساس صاحب، څلور مسایل د ملګرو ملتونو د سازمان ویاند یاد کړی دی: د ښځو حقونه، د ټول شموله حکومت رامنځته کول، په افغانستان کې له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره مبارزه. هغه څه دي چې په دې اړه باندې د واحد نظر د رامنځته کولو لپاره هڅې دي. دا څلور مسایل څومره رښتیا هم دنیاوالو ته مهم دي؟ ښه محمدي صاحب، همدغه مسایل د لومړی ځل نه دی چې مطرح کیږي، دا په ځلونو هم د امریکا او هم د اروپا او هم د سیمې هیوادونو لخوا مطرح کیږي. مګر دغه ټول موارد ډیر عجیب دي. خپله د حقوق بشر موضوعات یا د حقوق بشر څه دی، په دې اړه خپله د اسلامي امارت او د نړیوالو ترمنځ
اختلاف نظر دی چې هغه حقوق بشر چې امریکای یادوي یا هغه حقوق بشر چې نړیوال لخوا مطرح کیږي د هغې سره اسلامي امارت هم نظر نه دی. همدارنګه ځینې نور د ترهګرو مسله څوک ترهګر دی د غرب لخوا یا د امریکا لخوا هغه څوک ترهګر دی چې هغه د امریکا او د غرب ګټې ګواښوي او معمولا ټول مسلمانان خپل اسلامي امارت دوه کاله وړاندې د ترهګرو په لیست کې وو اوس یې هم مشران د ترهګرو په لیست کې دي. دا خپله یو پارادوکس دی د هغه چا څخه چې تر اوسه مشران تاسو د ترهګرو په لیست کې اچولي دي نم دي ایستلي له هغو طبقو لرئ چې د نورو ترهګرو سره وجنګېږي. بله همدغه ځای کې یو سوال پیدا کیږي، فکر کوي دا مسایل د اجنډا اصلي برخه ده که صرف رسنیزه پروپاګند لپاره استفاده کیږي؟ ښه، دا ځینې وخت جدي نیول کیږي، ځینې وخت یوازې په اسلامي امارت باندې د فشار د اچولو په توګه استفاده کیږي. ګورئ، موږ تاسو د مواد مخدر موضوع تقریبا څه وخت وړاندې د اسلامي امارت مشر په دې اړه فرمان صادر کړو او کچې د تولید کچې یا د کښت کچې تقریبا د اسلامي امارت په وینا صفر ته راټیټه شوې ده. خیده موضوع ولې مطرح کیږي؟ خپل اسلامي امارت په دې اړه جدي دی. خپل اسلامي امارت وایي چې موږ به کسان ته اجازه نه ورکوو چې له افغانستان څخه د افغانستان خاوره د امریکا یا د امریکا د متحدینو په وړاندې وکاروي. دا هغه موارد دي چې اسلامي امارت دو ته ځواب لري، مګر خبره داسې ده چې دوی یوازې د میز پر سر باندې د خبرو د مطرح کولو لپاره دغه موضوعات برسیره کوي. یعنی اصلي مسایل دا نه دي؟ اصلي مسایل دغه نه دي. دغه ټول موضوعاتو کې حتی د مواد مخدر موضوع هم یوه ډېره مبهمه موضوع ده. داسې ویل کیږي چې د اسلامي امارت تیر حکومت یو د منځتګ اساسي دلیل دغه و چې دوی د مواد مخدر د منځتګ په وړاندې جدي پالیسي درلوده، ځکه د معلوماتو پر اساس باندې د افغانستان مواد مخدر او یو میلیارد ډالر ارزښت لري په یو کال کې، او د دغو موادو د تجارت تر شا د کرکیل د مدیریت تر شا نړیوالې مافیایي استخباراتي شبکې دي. دا موږ اوس یعنی کېدای شي دغه مسیج اسلامي امارت پیدا کړی وي چې آیا اوس د مواد مخدر د کښت د منځه تګ د اسلامي امارت یو مثبت کار دی که منفي کار دی. یعنی دغه اسلامي امارت شاید دغه مسیج پیدا کړی وي. د مواد مخدر تر شا یوه نړیواله مافیا شتون لري. په تیرو شلو کلونو کې وګورئ په هغو ولایتونو کې د افغانستان چې هلته کاملا امریکانو تسلط درلود، د امریکانو پایګاوې وې، اډې وې، نظامي اډې وې، د هغې تر څنګ مواد مخدر کښت کېدل. کورابت مننه، بیا درته راځم سالار صاحب. همدغه څلور موضوعات بیا به یې نه تکراروم. څومره رښتیا هم دنیاوالو ته مهم دي چې هر ځای کې همدا یادوي؟ محمدي صاحب، دنیاوالو ته اهمیت ځکه لري چې دوی د دغو نومونو تر شا خپل اهداف لري. د مثال په توګه ټولګډونو حکومت یا د بشر د حقونو موضوع، هغوی په دې هڅه کې دي چې په افغانستان کې یا افغانستان ته ورته نورو هیوادونو کې داسې کړی ولري چې په راتلونکي کې د دوی اهدافو ته کار وکړي، په راتلونکي کې دوی منافع خوندي وساتي. د مثال په توګه په راتلونکي کې په یو جغرافیه کې حاکم هیئت یا حاکم نظام تر فشار لاندې ودرلودلی شي، داسې کړی دلته ولري چې هغه د هغه نظام په خلاف باندې یا مدني یا غیر مدني فعالیتونه ولري یا پاڅونونه ولري، اوږدمهاله پلانونه لري په د افغانستان لپاره او د نورو کوچنیو هیوادونو لپاره. د دغو نومونو نه یا له دغو خبرو نه چې دوی په ظاهره باندې کوي هغه څه ترلاسه کول غواړي چې په افغانستان کې د دوی خبرې د یو بل چا له خولې نه انعکاس شي او هغه کړنې یا هغه څه چې دوی له اسلامي امارت نه په زغرده نه شي غوښتلی. یعنی دا د حربې په توګه باندې دا اصل شاته نور مسایل دي؟ اصل شاته خو موږ وویل چې خپلو مشکلاتو د حل لپاره راغونډ دي او دغه څه دی چې پردي په مخ باندې دي یا په ظاهره باندې د شعار په شکل کارول کیږي، د دې لپاره چې په افغانستان کې هم داسې څوک ولري چې د دوی غږ دلته انعکاس شي او د اسلامي امارت تر غوږونو پورې ور ورسیږي او هغه څه چې دوی په زغرده نشي غوښتلی د افغانستان اسلامي امارت نه د دوی د ولس یا د دوی د ملت ادرس نه غوښتلی شي، د دې لپاره په ذهن سازۍ باندې کار کیږي او یا سوی ده بیلګې ویلی شو د بیلګې په توګه باندې د بیلګې په توګه خپله د بشر حقوق په افغانستان کې
یا ټولګډونو حکومت دی ویل لپاره موږ ځانګړي تعریفات لرو دي خپل ټولن یا دغه جغرافي دی ملي ارزښتونو ته پکتو یا ملي ارزښتونو نه په اخص باندې موږ تعریفونه لرو تعریف لرو دي بشر دي حقوق لپاره هم لرو موږ بار بار تکرار را خبره کړې د ګوري د خزینه حقوق چې دی موږ مثلا ډیر دوی تکراری یا ډیر تمرکز پکې یا ډیر فوکس پکې تاسو په ټولنیز شکل کې په افغانستان کې دا شی مطالعه کړی وي چې خزه په کوم موقف کې ده یو خو هغه څه دي چې هغه د ټولنې منفي اړخونه موږ راواخلو بیا د یو پیغور په شکل باندې یا د یو فشار د ټکي په شکل باندې موږ یو چا باندې وکارو یو چاته یو څرګند کړو په عامه ټولنه کې داسې کلیوالي او اخص کولرو په خپلمنځي جګړو کې لستولس کسان دغه افغانانو سره وژلي مهمه نه ورته خو که یو سیاسر په کې سرتور اسوه اتر ټولو مهمه یعنی په اساس د دغه ټولنې کې داسې سنغښتې دي چې د ښځو حقوقو ته ژمن دي دا چې څرنګوالی یا ډول یې څه ډول دی څنګه باید عیار سي تتې د نظام او د ملت خپله موضوع ده چې نظام خپل ملت ته څنګه ځوابګو اوسیږي څنګه ځواب وایي څنګه هغه تقاضا وي چې ملت یې لري هغه مشروع تقاضا وي هغه دوی ورته عرضه کړلی سي بهرنیان دا غواړي چې له دغه ټکي نه چې د ښځو حقوق دي یا د بشر حقوق دي صرف دغه نوم نه داسې یو څه پورته کوي چې د ولس یا د ملت په اذهانو کې هغه څه ځای په ځای کړي وي چې کوم څه تاسو سره کېږي دا تاسو حق نه دي له دې نه ماورا ډېر مافوق حق لري تاسې او که رښتیا سره ووایي یا مثلا رښتیا ورته سره ووځو په خپله په دغو هیوادونو کې چې په راس کې مثلا اوس متحده ایالات وګورو پرون ما یو راپور کوته په هرو دو دقیقو کې اجباري جنسي تیاری پکې کېږي په خزینو باندې نو دا د بشر حقوق دي آیا هغه تعریف موږ دلته تطبیق کړو یا هغه تعریف ته په کتو د بشر حقوق موږ دلته تعمیل کړو په خلکو باندې که د دغو ټولنو چې کومه ټولنه باندې اوس اسلامي امارت حاکم دی دغو ټولنو ملي ارزښتونو ته یا عنعنوي ارزښتونو ته په کتو باندې یو تعریف ځانګړی جوړ کړو د هغه تعریف په چوکاټ کې هغه حقوق مګرزه کو دغه ولس ته هغه حقوق ته نظام ورته ارزه کې چې هغه دوی مسلم حق دي دوی د فرهنګ او کلتور او عناناتو د تقاضا مطابق په همدې شکل ټولګډونه نظام ټولګډونه نظام ته دوی تعریف هغه څه ورکوي چې کېدی سي اوس له خپل دریځ نه په دې اوښتي وي چې هغه مشهورې سیری دي او خلکو ته منفورې هم دي څو نورو خلکو باندې کار شوی وي څو نور خلک یې روزلي وي د دې لپاره چې دوی په فردي لحاظ باندې خپل منافع پورې وتړي خپل اهداف ورته څرګند کړي او اهدافو ته کار وکړي دا دوی په خټه کې نغښتې د محمدي صاحب که تاریخ مطالعه سي د دغه ټولګډونو نظام لپاره کوم تعریف سي دوی لري زور تخپل سهامي شرکت وایم که فرض مثال موږ دغه نظام په قومونو باندې وویشو نو سهامي شرکت به وي د بېلګې بښنه غواړم ډېره غواړم بل ځل موږ ته بیا کم وخت راکوي د بېلګې په توګه باندې که چېرې پښتون قوم ته اوس سهم ورکول کېږي د پښتانه کېدی شي په هغه اندازه وړ خلک ونه لري چې دوی وکولی شي دغه چې په ویش کې حق ورکړي د حکومتي ماشین وچلي خو په ویش کې به حق وي خو وړ خلک به نه وي حق به وي ورکول کېږي به آیا دا حق به بیا د پښتون وي که د یو تاجک ملت هغه کې به وړ خلک وي هغه چا حق دی چې هغوی وړ وي هغه که هر قوم پورې تړاو لري افغان ملت یو ملت دی دا چې په داخل کې قوم قومونه اوسیږي دوی هغه تعریف نه ورته لري د دوی تعریف ټول ګډونه نظام هغه دی سهامي شرکت په شکل لکه تجربه چې سو جمهوریت دلته یو حکومت موږ او تاسو تجربه کړ شل کاله یې دلته تیر کړ او په همدغه شکل باندې دوی سهمونه ورکول سوي وو حتی وزارتونه ورته ویشل سوي وو په وزارتو کې دننه ریاستونه ویشل سوي وو هغه کومه نتیجه ورکړه آیا حق ورکول سوي وو دغه ملت ته په مجموعي شکل ملت ته حق ورکول سوي وو که مخصوص یا مطلوب خلکو ته چې دوی ورته نومولي هغه ته حق ورکول کېده نو دغه څه دي چې تعریفاتو کې موږ له دوی سره اختلاف لرو افغانان له دوی سره اختلاف لري لږ مخکې پوښتنه دي تاسې وه چې څه هیله ترې لرو ګورو هیله لرو ترې خو په عین وخت کې غوښتنې هم ترې لرو بلې دا غوښتنې به مهمې وي بیا به ورته راسو چې څه کېدلی سي منصور صاحب همدغه مسله دغه څلور ټکي څومره رښتینې دي دغه موضوع هغه محور او یا منځپانګه جوړولی سي موږ لکه څنګه چې بحث جریان لري د دې په تعقیب او تسلسل د تیرو حکومتونو او د امریکي او د هغوی د متحدینو حضور حالات سره مقایسه کو یا له هغې وخته تر دې وخته وینو ډېر مسایل دي چې هغه وخت هم نه وو د نجونو د تعلیم مسله خو څه چې نارینه هم په میلیونونو په
مختلف ولسوالیو کې د هیواد په مختلف ولایتو کې لز دکړو محروم وو. وجه دا و چې هم دې بهرانیانو جګړه تحمل کړې وه، په دې هیواد جګړه حاکمه وه، په ډیرې ولسوالیو کې خوانزی شار شوی و زدکره نوی جونه خو بیخی خوانزی او پانتونو تنشویت لیه، مگر حق کورانه یو چی دخپل اولادونو کفالتی کوله شو یا کابل یا ده نور ولایت و مرکزونو تای خپل اولادونو را لیگل. ده دی ترسنگ ده جوند حق تر طول و مهم حق ده، ده افغانانو ده جوند حق تا هیچ کلا هم ارزخت نده ورکلل شوی. په دې نږدې نیمه پیړۍ کې چې په افغانانو کمی جګړې تحمیل شوي، تر اوسه پورې د دغې بشري نړۍ دغې ابر قدرتونو که دا نننۍ ناټو او په راس کې د امریکې متحده ایالات دي، که هغه پرونی وارسا او شوروي اتحاد و چې اوس یې روسیه ځایناستي، د خلکو ژوند ته هیڅ ارزښت نه دی ورکړی. درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست، تودې خبرې خپرونه دوام لري. مهرباني منصور صاحب، نو دلته که موږ او تاسې د بشر حقوقو نړیواله اعلامیه وینو، که د بشر حقوقو نړیواله اسلامي اعلامیه وینو چې د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان په رهبرۍ خپره شوې، او که نور نړیوال کنوانسیونونه او قوانین مطالعه شي، او یا هم د ادیانو هغه ارزښتونه چې د نړۍ په مختلفو حاکمو ادیانو کې تعریف شوي دي، تر ټولو اساسي حق د ژوند حق دی. د افغانانو اساسي حق له دوی د همدې ابر قدرتونو لخوا او د همدوی په لاس، د همدوی په ډالرو او روبلو او یانو او کلدارو او نه پوهېږم ریال او په نورو نورو اخیستل شوی او لا اخیستل کېږي. در دویم د عقایدو حق دی چې د بشر حقوق اعلامیه هم په صراحت سره وایي، او حتی د ادیانو هغه ګډ تفاهم یا د کلاش آف سیویلایزیشن یا د تمدنونو د ټکر مخالفه فلسفه چې د بشریت د ارزښتونو اساس تشکیلوي، دغه دا هم حکم کوي چې د خلکو عقایدو او ارمانونو ته باید درناوی وشي. له بده مرغه د افغانستان د خلکو عقایدو ته همدې ابر قدرتونو او د همدې ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې ناستو ادرسونو تر ټولو بد عمل همدوی د دې په وړاندې کړی. نو دلته ده چې کله زموږ ژوند او زموږ عقاید او ارمانونه د خاورو سره خاورې کیږي، په دې باندې حساب نشي کېدی، نو موږ دې څلورو مواردو ته هم د شک په سترګه ګورو چې دا د یو حربې په توګه دوی استعمالولو. بیا درته راځم احساس صاحب، یوه بله مسله دا ده چې ښاغلي سهیل شاهین په یو ټویټ کې ویلي دي، د اکثریتو هیوادونو ځانګړي استازي چې قطر ته ورځي له شاهین صاحب سره د ملاقات غوښتنه کوي. دغه لید کاته د دې ترڅنګ هلته د اسلامي امارت استازي نشته دي، څومره مهم دي؟ ښه، دا مهم دي. اسلامي امارت یو لویه ستونزه دغه ده چې د دې لپاره چې د افغانستان د اسلامي امارت او د نړۍ د نورو هیوادونو ترمنځ حداقل تفاهم جوړ شي، لید کاته نشته دي. یوازې د قطر دفتر دی چې هغه هلته سهیل صاحب دی یا وردک صاحب دی. د اسلامي امارت د سیاسي یا ډیپلوماټیکي دستګاه څخه یا هغه څوک چې کولی شي چې د چارو یا د تصامیمو په اړه پریکړه وکړي، داسې څوک نشته. دا ډیره مهمه خبره ده چې د اسلامي امارت مهم چارواکي او هغه کسان چې دوی په تصامیمو کې اساسي رول لري، د نړۍ د هیوادونو له استازو سره لیده کاته ولري. شاهین صاحب، د ملګرو ملتونو سازمان لپاره د اسلامي امارت ځانګړی استازی اعلان شوی. استازی اعلان شوی د امارت لخوا، مګر هلته رسمي څوکۍ نه لري، سیاسي دفتر مشري پر غاړه لري په قطر کې. دا لري، مګر د دې لپاره چې
د اوسنی واقعیت پر اساس د اسلامي امارت د حکومت د سیاستونو د توجیه کولو یا د استدلال کولو لپاره د کفایت نه کوي. د پیولو یا کچه د اسلامي امارت د کابینه په کچه یا تر دې هم زیات باید د اسلامي امارت چارواکي د نړۍ د هیوادونو د استازو سره د تفاهم د ایجاد لپاره باید لیدل ولري، باید اسلامي امارت چارواکي دغه امکان ولري چې سفر وکړي شي، مګر له بده مرغه دغه سفرونه هم نشته دي یا د نړیوالو لخوا بندیز دی. په لامدې خاطر اسلامي امارت تل وایي چې لایوی خو زموږ څخه غوښتنه لري، مګر په ورته وخت کې زموږ په مشرانو، زموږ ډیپلوماټیک دسکا باندې، زموږ په مهمو چارواکو باندې بندیزونه دی، هغوی نشي کولای چې سفرونه وکړي او د نړۍ سره په هغو مسایلو چې د اسلامي امارت او د نړۍ ترمنځ د اختلاف موضوعات دی یا تفاهم ته رسیږي تفاهم ته ورسیږي. دې لپاره دغه تنا د سوال صاحب شتون کفایت نه کوي. د په لویه کچه پایلامه کیدلی سي د دې اړیکو لپاره چې همدا تاسو یادوئ د شاهین صاحب او د ګانو هیوادونو د ځانګړو استازو ترمنځ په دوحه کې لیده کاته بالکل حد اقل د پیغامونو تبادله کیدلی شي. ځینې وخت امریکایان یا د نړۍ نور هیوادونه غواړي چې اسلامي امارت ځینې پیغامونه راوړي، هغه ځینې وخت د قطر د دفتر له لارې راوړي، ځینې وخت په کابل ته راځي د ملګرو ملتونو سازمان معاونین یا د مهمو برخو مشران راځي، خپل د مختلف وزیرانو سره دغه موضوعات مطرح کوي او خپل یوازې خپل پیغامونه ورته رسوي، مګر بیرته هغه حل لارې یا هغه تفاهم نوی لبده مرغه دیتا پوس وخت کی شدید اړتیا ده چې د سی اوسه موجود وي چې هغه اختلاف ټکی چې شته دی د دوه لپاره یو تفاهم جوړ شي او د دې تفاهم لپاره د اسلامي امارت مشران اړتیا ده چې به هرته سفرونه ولري او دغه موضوعات مستقیما لغو کسانو سره یا لغو هیوادونو سره چې انتقاد لري مطرح کړي. بله، ولې نست د دلیل د کاته یا دا راشه درشه دلیل څه شی دی؟ یو دلیل دغه دی چې د اسلامي امارت هغه لیدلوری چې دوی له حکومت ولې څخه له قوانینو څخه د حقوق بشر له موضوعاتو څخه لري او غربي لري، دا یو کاملا یو ډیر لوی توپیر موجود دی. خپل غربیان یا غیوادونه چې دلته سیاست کې دخیل دي هغه پوهیږي چې اسلامي امارت څه لیدلوری لري، نو د دغې لپاره یوازې د فشار مورد استفاده کوي تر څو د فشار په نتیجه کې اسلامي امارت له غوښتنو تیر شي. کورابت سالار صاحب، همدغه هیلې چې تاسو یادې کړلې، دغه هیلې څه کیدلی سي د دوحې له غونډې څخه؟ موږ ول محمدي صاحب چې هم هیلې لرو چې کیدای شي پایله به ښه وي، نړیوال به وتوانېږي چې نوی نړیواله سیاسي اجماع رامنځته شي، یا د افغانستان د اسلامي امارت یا د افغانستان پر برابر یو ثابت واحد سالم دریځ ولري. یو زموږ غوښتنې دي، زموږ غوښتنې همدغه دي لکه مخکې چې موږ پرې خبرې وکړې چې افغانستان جغرافي، افغانستان فرهنګ، کلتور، عنعنات، عقیدې، فکر او سیاسي جوړښت په کتو باندې دوی خپل تعریفات ایجاد کړي. صحیح چې نړیوال کنوینسیونونه او ټول مصاحبات هم همدا بیانوي چې دې ته باید احترام وشي. دې ته باید احترام وشي. صحیح. نو هغه تعریف چې دوی خپل منافع پکې په سلو کې 99% غښتي وي او هغه په تحمیلي شکل باندې باید په چا ورونه تپل شي، په هیڅ ټولنه باندې، په ځانګړي توګه په افغانانو باندې. ځکه افغانان داسې یو ټولنه ده چې تاریخ په اوږدو کې دغه څه ته تسلیم شوی نه دی او سرې نه دورته ټیټ کړی او د تروسه پوری د ناخوالو د را پیدا کېدو لامل هم دغه وی چې نړیوال دلته راسي او د افغانانو له فکر سره په ټکر شکل کې راسي، د عقیدې سره په ټکر کې راسي او بل اخر اوږده جګړه تر وزيږي او دغه اوږده جګړې تر ټولو زیات تاوان وی افغانان پرې کوي. دوی په هیڅ پکې کې لار سي خپل هیوادونو ته د وخت په تیرېدو سره خپل موقف ته بیرته ورسیږي او افغانان بیا په یو نوې جګړه کې ښکېل. دا زموږ غوښتنې دي چې افغانانو ته هر اړخیز شکل کې افغانانو ته درنښت باندې وکتل سي، دا به خوي. او دا چې اوس هیلې مو دي څومره چې موږ ورته اړتیا لرو تر دې زیاته نړیوال ورته اړ دي. موږ ویل چې نړیوال خپل په خپلو منځونو کې واحد سیاسي دریځ یا ثابت دریځ نسي لرلی، لکه مخکې احساس صاحب چې خبر وکړه چې
شرقی بلاک ځانګړی او دریز لري او ځانګړی سیاست لري ځانګړی تعامل یا ځانګړی تعریف دغو شیانو ته لري او غربي بلاک یو ځانګړی تعریف او ځانګړي اصول ورته لري د دغو دواړو تصادمونو یا ټکرونو ترمنځ د توافق نقطه را پیدا کول د دوی اړتیا ده موږ ورته اړتیا لرو ځکه موږ هم یو هیواد یو په دې ځمکې پر مخ یو جغرافیه یو نړیوالو سره ژوند کولو ته اړتیا لرو خو خپلو منافعو ته په کتو باندې نه د دوی منافعو ته زمونږ هیلو غوښتنې دي بله فکر کوئ چې د غوښتنو یا هیلو ته به حداقل یو توجه وسي دغه غوښتنو ته خو په ډېره کمه فیصدي باندې کېدای شي وسي د هیلې مونږ پورې بیا تړاو لري چې مونږ څومره هیله باید دوی پورې وتړو د هر وخت لپاره د درېمې نړۍ هیوادونو ته ستونزې هم دوی راوړي حل کړي هم دوی دي نو دا هیله زمونږ دا ده چې نور د ستونزې نه راته زیږوي او هغه چې په موږ پورې تړاو لري په دې ولس پورې تړاو لري په اسلامي عمارت پورې تړاو لري دا زموږ مکلفیت دی چې هغوی ته باید د پای ټکې کېږي دغو ستونزو ته او په داسې یو میکانیزم باندې کار وکړو چې روښانه راتلونکي ولري او هغه چې په دوی پورې تړاو لري دوی نه مو هیله ده چې نور څه داسې ایجاد کړي دا میکانیزم څه شی کېدلی شي چې کور دننه اړخ لیا پیاوړی کړي دا مکانیزم دا دی چې د اسلامي امارت دریز د خپل ولس پر برابر یا د افغانستان د ملت پر برابر انعطافي سیاست وي انعطافي دریز وي د ولس غوښتنې که نامشروع هم وي د اصلاح لپاره کار وسي یعنی د اسلامي امارت دریز څومره چې ما مطالعه کړی دی تر اوسه پورې اصلاحي دریز دی تر اوسه پورې مجازاتي دریز نه دی چې هغه مجازات ورکول سي اکثر د ولس لخوا نه تر نیوکم لاندې وي هغه ولس چې فرض مثال داسې وایي چې دغه فلانی ځای کې غلا سوی ده د غلا لاس ولې نه قطع کیږي تر اوسه پورې اسلامي امارت په یو اصلاحي دریز باندې لګیا دی چې ټولنه اصلاح شي او دا حق دی د ټولنې چې باید ټولنه کې اصلاح راشي هغه ناخواري چې په ټولنه کې په کم انداز باندې دی کم فیصدي باندې دی د پایټکې کې دی خپل ټولنه داسې یو احساس پیدا کړي چې د دغو شیانو مخنیوي ونیسي چې هغه په کور دننه جرمونه موږ ورته وایو دغه میکانیزم دی چې هم ټولنه پکې مسؤولوي او هم حاکم هیئت پکې مسؤولوي اسلامي امارت پکې مسؤول مننه منصور صاحب دوه نور مسایل دلته یو د اسلامي امارت د استازو نه بلنه صحیح په دې ناسته کې څومره به مسله د افغانستان ده باید د افغانستان سره یو څوک وي ولې نړۍ دې ته بلنه ورنه کړه او ولې بل سوال دا دی چې ولې د تړلو دروازو تر شا اساسي ستونزه دا ده چې مخکې ما شریر و گاونده و او داغوی شرارتون رو تا اشاره وکړه پا دی شریر که یو تور گاونده هم حق ده چی تل حسه کوی چی لخپل و نریوال و پارتنران و خصوصا د بریتانی سره په گرد تفاهم که او داغوی تر اشراف لاندی دا افغانستان بهرانه سیاست تر خپل شعا و اثرات لاندی و ساتی مخامخ غوړه ژبه استعمالوي مخامخ د دوستۍ په جامه کې راځي مګر په لستوڼي کې همیش ماران ساتي همیش په جیبونو او خولیو کې لړمان ځان سره لیږدوي او د افغانستان خلک پرې داړي دغلته یو ګنګوسی او هغه تبلیغات چې یا ممکن د شته حکومت مخالفین کوي یا د افغانستان مخالفین یا هغوی دې مسایلو ته لمن وهي چې یا هنا رباني کار یا بل څوک وربلل شوي او هغه به د هغې نه به د افغانستان د مسایلو په اړه هم ځینې پوښتنې کیږي یا ځینې مسایل به له هغې سره شریکیږي یا به هغه شریکوي دغه سیمونګه او تاسو کله کله د غوی د مطبوعاتو نه هم اورو چې د غوی د سیاسي شنون کې یا هم ځینې سیاسي مرموزه درسونه یا ځینې استخباراتي مشران او کړي هم دغه ځینې مسائل میدان ته غورځوي تر څو د خلکو نظر سنجي وکړي او مطالعه وکړي دغه مسائل ته باید افغانان په ډیر جدیت سره او په ډیر قوت او یووالي سره متوجه وسی او د دغه زهر او جنایاتو د خونسا کولو لپاره عملا لاس په کار شي په کور دننه مسائل موږ او تاسو ته ډیر مهم دي په کور دننه تر اوسه پورې د شته حکومت او د ولس ترمنځ هیڅ داسې پول نشته چې مسائل مطرح کی ستونزې یو بل سره شریک کی هغه داسې چې شته مشران د ولس نه مخ پټی د ولس سره نه مخ کیږي
د ولس ستونزو ته ځوابدېه نه دي، د ولس مسایلو ته جدي لاسرسی نه لري، او د ولس سره هیڅ ډول راشه درشه تفکر دا دی چې د ولس په ملاتړ باندې دوه اته څلوېښت هېوادونو ته ماته ورکړل شوه. خبره دا ده چې ماته د ولس په ملاتړ وشو، اولین قیام او راپورته کېدا چې وشو هغه د ولس وه، اولینه قربانی چې ورکړل شوه، اولینې بمباری چې وشوې هغه په ولس وي. تاسې د 2001 کال د اکتوبر پر اتمه د سهار د اذانو پر مهال د تور غره، د ننګرهار د تور غره د کوړم واقعه کله هیرولی شئ چې امریکایان هلته بمبار کوي او په سلګونو انسانان زخمیان او شهیدانیږي، او په دې کې د ګلخان په نوم یو دوه یا درې کلن ماشوم هم وي چې پلار یې پخوا چا شهید کړی وي، یوه یو کلنه خورې چې هغه د مور شیدې روي، مور یې په شهادت رسیږي او دا د مور وینې څکي. دغه نجلۍ یتیمه پاتې کیږي، دغه حکومت په هغې وخت کې وي اسلامي امارت حاکم وي، څوک یې پوښتنه نه کوي. دغه یتیمه ترونه نه لري، هغه یتیم ترونه نه لري، نیکۍ د دې ځینه انتقالوي په پیښور کې دوی لویوي، په دوی زده کړې کوي. دا اوس هم چې موږ یې تعقیبوو او ورسره په تماس کې یو، د جلال آباد په یو لرې پراته کلي کې یا کمپ کې چې اترې نیکۍ بیا وفات کیږي، د نیا سره اوسیږي، خو لله الحم چې نیکۍ دومره رسولي چې دا نجلۍ هم معلمه کیږي په یو ښوونځي کې، او دا ورور هم معلم کیږي، او هغه خپلې ستونزې په دې حلوي. نن یې د نجلۍ ښوونځی تړل شوی، هغه ښوونځي ته نشي تللی، یا به معاش لري یا به یې نه لري. یوازې د هغې یتیم ګلخان په معاش، هغه نیا د هغې نور لمسی او دغه دوه ژوند کوي. دغه یو مثال دی. داسې په میلیونونو کونډې او یتیمان لرو چې د شپې تر یوې بجې پورې د نانوایانو په دروازو کې د امارت چې مسؤول څوک دی، امارت د دروازې نه نیولې د ریاست الوزرا او د ښاروالیو او د والیانو تر دفترونو نږدې پراته وي، او خلکو ته د خیر لاسونه د شپې په لختیو کې پراته وي. دا هغه څه دي چې د دې ملت ارزښتونو ته، د دې ملت ژوند او ارمانونو ته، د دې ملت قربانیو ته باید ارزګزاري وشي. نه دا چې د په کروزینونو کې سپاره عیش او نوش وکړي، پرونی هم دا عیش او نوش کوو، او دا اوسني هم، او د هیڅ چا دردونو ته ځواب پیدا نه کړی شي. کوربت مننه. حل لارو ته راځو. احساس صاحب، حل لاره څه ده؟ څه باید وشي چې دغه ناسته په خپله نفره وګرځو؟ ښه، دا خو سخته ده. غرب هغه څوک چې په دغه غونډه کې اساسي رول لري، د نړۍ شپږ یوه هېوادونه دي، هغوی خپلې ګټې لري، هغوی زموږ له دردونو، زموږ له ستونزو څخه دوی ناخبره دي. کوردینه نه اړخ ته بیا راشو. بالکل. اصلا موږ او غرب یا مسلمانان او غرب کوم د اشتراک ټکی نه لري چې په موږ رحم وکړي او بالاخره موږ له مشکلاتو خلاص کړي. لا مشکلات راته زیږوي، لا مو په ستونزو کې غورځوي، او هر څومره چې موږ په کړاوونو کې وو، همدغه زموږ د کړاوونو نه ډک حالات د دوی په ګټه دی، او دوی له دې څخه ګټه پورته کوي. اصلا زموږ مسؤلیت یا د اسلامي امارت مسؤلیت دی. اسلامي امارت د یوه مسؤول دولت په توګه، د یوه داسې دولت په توګه چې د اسلامي نظام بیرغ پورته کړی یا ادعا کوي، ډیر مسؤلیتونه لري. اول دغه توقع تمه دی له غرب یا له ملګرو ملتونو سازمان یا له نورو سازمانونو څخه نه لري چې دوی به زموږ مشکلات حل کړي. موږ مشکلات لرو، موږ په فقر کې یو، موږ مظلوم یو، زموږ د تعلیم تربیې، د صحت او په نورو برخو کې ډیر زیات مشکلات دي. ولس او اسلامي امارات دا د دواړو ګډ مسؤلیتونه دي، دواړه مکلف دي. ځینې وخت دوی د حق خبرې کوي، امارات هم د حق خبرې کوي، ولس هم د حق خبرې کوي چې زما دا حقونه دي. مګر اسلامي امارات هم ولس هم ځینې مکلفیتونه هم لري چې هغه الهي مکلفیتونه دي. د بیلګې په توګه ده چې ولس باید د حکومت پیروي وکړي، اطاعت وکړي، مګر حکومت یا اسلامي امارات مکلف دی چې د ټولو خدماتو مسؤلیت په خپله غاړه واخلي، د ولس ټول مشکلاتو حل په خپله غاړه باندې واخلي. د اوس د ملګرو ملتونو سازمان، یو این او نور نړیوال موسسات، دا یوازې زموږ د فقر
اغه وضعیت نور مجدوی مشکل مونږ اسلامي امارات وای چې مسول دنیا وال دی بندیزونه لګولې راکړه ورکړه نسته بندیز دی پر کومه خ دوی خو غرب قنور وخت نیم لري غرب د وخت نیم لري چې ام جنسګرایي ته مشکل نه وای غرب بیا دم وای چې کڅوک ل خپل عقیده ل اسلام څخه ګرځیدل ته نه ادام کوي په داسې حال کې چې اسلام په دې اړه ډیر وضاحت لري نو موږ سید چې غرب ملامت دی خڅ ور سره کړی شو خپل څه کوو یعنی دا ډیر مهم بحث دی چې اسلامي امارات دی و حاکم نظام په توګه دی و مسؤل نظام په توګه دغه په ځان باندې فرض وبولي چې د خپل خلکو مشکلات به خپل علوم د بیلګې په توګه یو کورنۍ ده یو کورنۍ یو مشر لري د دوه د تعلیم د خوړو د صحت د عقیدې د افکارو د دوه ټولو ساتنه د کورنۍ د مسؤل یا د مشر وظیفه ده همداسې حکومت ولس یوه لویه کورنۍ ده حکومت د دغې کورنۍ مسؤل دی چې مشکلات یې حل کړي سالار صاحب د حل لاره څه ده یو د موږ ویل چې په کور دننه ستونزې وي بله دې لپاره دا که موږ ومنو که ونه منو که ووایو که ونه وایو هر نظام چې وي هغه مکلفیتونه لري او اسلامي امارات هم یو نظام دی یو حکومت دی او ولس ترې غوښتنې لري د همدغو غوښتنو د پوره کېدو لپاره مکلفیتونه لري هغه که په هر اړخ کې وي که تعلیمي اړخ وي که اقتصادي اړخ وي که ټولنیز اجتماعي اړخ وي مکلفیتونه ورته متوجه دي او دغه مکلفیتونه اسلامي امارات باید درک کړي او لاسرسی ورته پیدا کړي یو هغه ستونزې دي چې نړیوالې له موږ سره لري موږ نړیوالو سره ستونزې نه لرو نړیوالې له موږ سره لري موږ سره لري هغه تړونونه چې اسلامي امارات له دوی سره کړي دي مثلا دوهې تړون دی هغه تړون په فیصدي لحاظ که مطالعه سي په لوړه کچه باندې اسلامي امارات ورته ژمن پاتې سوی دوی تر پشا سوي دي هغه څه چې په نړیواله سطحه باندې د امریکي مسؤلیت او د متحده ایالاتو مسؤلیت دا و چې نړیواله سیاسي اجماع باید رامنځته سي اسلامي امارات سره سیاسي تعامل په دوم قدم کې رسمیت پیژندل وي دوی پکې ناکام سوي دي دوی نه دي توانېدلي چې سیاسي اجماع رامنځته کړي نړیوالو سره یو ثابت تفاهم ولري ثابت دریځ ولري نو دغه ستونزې دوی باید حل کړي او دغه غونډې ته افغانستان زما په اند التیانه وغوښتلو ته که یو وارې په دې نظر چې خپلې ستونزې حل کړي نو په خپلو ستونزو کې موږ څه کوو چې وردخیلي ولې مداخله پکې وکړو دې ستونزې دوی دې سره حل کړي چې کله خپل تفاهم ته ورسېدل دغه خپل واضح دریز اعلان کړي اسلامي امارات به ورسره هغه خارجي سیاسي پالیسي مقایسه کړي موضوعات یاد کړي دي اسلامي امارات د دې لپاره یو هغه په کارخانګي ووایو یا مسؤلیت وبولو باید څه وکړي چې تر څو پورې دغې څلورو شیانو ته خو ځواب ولري کارخانګي په شکل خو محمدي صاحب ځکه نه سه ورته کتلی چې دا په کور دننه مسایل دي او کور دننه مسایل د هر چا خپل کار وي بل څوک یې نه شي ورکولی که یوې کارخانګي ورته ووایي کورنۍ دنده ورته وویلی سو بیا دا معنی چې فرمایشي کارونه باید وکړو او فرمایشي کارونه په افغانستان کې نه چلېدلي نو چلیږي په راتلونکي کې به هم ناکام یا هغه څه چې بل څوک یې تحمیلوي په موږ باندې مکلفیتونه دي موږ ویل مسؤلیتونه دا باید ادا شي حقوق دي د بشر حقوق دي د خزینو حقوق دي دا ټول هغه څه دي چې د یو ملت حق وي په حاکم هیئت باندې کور آباد په اسلامي امارت حق دي باید ورته مهیا سي شرایط مرته مهیا کور آباد منصور صاحب حل لاره څه ده موږ فکر کوو چې موږ په کور دننه د شرعي نظام ادعا لرو د شریعت ټول اصول ته الالف تریا باید پابند اوسو خپل نظام د شریعت اصول او ارشادات په اساس ترسیم او تنظیم او عملی کړو او لکه څنګه چې پیغمبر علی السلام فرمایي چې سید القوم خادمهم موږ په عمل کې دا ولسته وخایو چې د دې قوم سید یا سادات چې په کرسی او د بیت المال په خزانه ناستی دا د دې قوم او د دې ملت خادمان دي او دا ملت د دوی بادار دی ملت ته باید د بادار عزت ورکړل شي او دوی خپل عزت د دې ولس په خدمت کې وګڼي او واقعي خدمتګاران شي د مخ پټولو په دفترونو کې د هغوی له کارونو سرغړونه د هغوی سره نه مخکې دا یو شمیر چې
د تکبر زهر پکې دي د دې لري کول دا ډیر اړین دي دغه سي د ملت ارزښتونو ارمانونو او د شهدا او قربانۍ ته د یتیمانو کوند د ولس نور ارزښتونو ته باید کامل لا تاسو ټول یو نړۍ درانو لیدونکو لا تاسو خپل ټول همکارانو په مننه نیز موږ د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسیده تربیه د خدای په امان.